سلامونه ملګرو، خدای دې وکړي چې تاسو په ټوله ته روغ او جوړ یاست. زه یم سردار ولی آریان، تاسو ګورئ ټیکنیکل احمد زین یوټیوب چینل. ملګرو زیات ملګري دا میسجونه کوي چې زموږ موبایل سلو ده، زموږ انټرنیټ کمزوری ده، یا هم زموږ موبایل جام جام کېږي، یا هم دې ته ورته نورې طریقې دي. مثلا په توګه مونږ چې کله فیسبوک ته ورځو نو زموږ موبایل ډایرکټ له فیسبوک څخه په خپل سره وځي، یا هم یوټیوب ته ورځو، یا هم بل سوشل میډیا ته ورځو نو زموږ موبایل له هغه پروګرام څخه په اتومات ډول راوځي. یا په مونږ کې زموږ موبایل کې ډېرې زیاتې ستونزې وي، نو دا څنګه کولی شو دا ټولې ستونزې په یو سیټنګ باندې حل کړو؟ ملګرو نن زه تاسو ته یو سیټنګ ښیم، که چېرې همدغه یو سیټنګ تاسو په خپل موبایل کې وکړئ، په میاشت کې دوه وارې دغه یو سیټنګ تاسو په خپل موبایل کې وکړئ، نو انشاءالله ستاسو موبایل کې څوک کومې ستونزې وي هغه ټولې به له منځه لاړ شي. مثال په توګه کومې ستونزې ملګرو؟ مثال په توګه ستاسو موبایل ضعیفه وي، جام جام کېږي، هم ستاسو موبایل سپیډ کمزوره وي، ستاسو موبایل زیات ګرمېږي، ستاسو په سیمه کې نور انټرنیټ تیز، ستاسو په موبایل کې انټرنیټ ضعیفه وي، یا هم دې ته ورته نورې کومې ستونزې لري ستاسو په موبایل کې، نو کولی شي دغه ویډیو کتلو سره دا ټول ستونزې راواخی په یو ځای کې کېږدي او ستاسو موبایل به روغ او سالم وي. نو ملګرو دا سیټنګ نوم د سیف موډ، تاسو د سیف موډ نوم به ډېر زیات اوریدلی. سیف موډ په باره کې ما یو ویډیو مخکې هم په ډېره تفصیل سره جوړه کړې وه چې لینک یې هم ملګرو دغه ځای کې تاسو ته چې ما کولی ډسکرپشن کې هم هغه ویډیو ترلاسه کړئ. په هغه ویډیو کې سیف موډ په اړه ما مکمل معلومات ورکړی دي، نو که چېرې مو خوښ هغه ویډیو هم سره وګورئ. نو راځئ چې پر ویډیو باندې پیل وکړو. که چېرې مو هم دغه ویډیو لږ معلوماتي درته تمامه سه، ویډیو کې څه انفارمیشن درته میلاو سو، نو ویډیو سره لایک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. راځئ چې پر ویډیو باندې پیل وکړو. ګورې ملګرو، سیف موډ فالوولو پر څو طریقې موجود دي. زه ته درې طریقې ښیم. لومړی به راشئ سیټنګ ته، دا په ځینو موبایلونو کې سیټنګ ته به راشئ. سیټنګ کې به ولیکئ سیف موډ، ورکنه وړم سیف موډ صحیح ده، دا به سرچ کړئ. ګورې زما په موبایل کې سیټنګ لارې نه راځي، دا یوه طریقه. دوهمه طریقه ملګرو دا تاسو به راځئ د کوم دی کوم دی پاور بټن نیسئ، دا به ټینګه نیسئ، د وایلم ډن بټن به ټینګه نیسئ، او د هوم بټن دا درې بټن به یو ځای ټینګه نیسئ. کله مو یو ځای ټینګو ستاسو موبایل ریسټارټ کیږي، بیرته چلانځیږي، نو په دوه وخت کې تاسو ته سیف موډ فعال کیږي. او درېیمه طریقه هم ملګرو دا تاسو به دا پاور بټن ټینګه نیسئ، بیا به دا پاور آف وي، نو دلته به دا پاور آف شي. کوم ده ملګرو دا به څنګه کوي ټینګه نیسئ؟ نو کله هم تاسو دا ټینګه ونیول نو تاسو سیف موبایل ریسټارټ کیږي او سیف موډ فعال کیږي. نو تاسو به څنګه پوهیږئ چې زموږ موبایل کې سیف موډ فعال شو؟ نو کله هم ستاسو موبایل کې سیف موډ فعال شي په دغه